اسلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو د وخت کې ګوره ارجنیا زلی مومن او دې ټایم کې چکم دې موږ سره د اف ام 101 ریډیو پاکستان په خبر سینیئر پروډوسر سردار اعظم سے موجود دی او سردار اعظم سے بنمو صرف او صرف یو سوال کو د لالجینا چې هاو ټو بیکم ا ګډ ار جی، یو ښه ار جی جوړې دل د پاره څه طریقې کار اپناول پکار دی؟ سلامونه تسلیمات ملګرو، یو ښه آر جی، آر جی چې کوم یو شخصیت وي، یو پرسنلټی وي، خپل لیسنر سره هغه انټریکشن کوي، خبرې کوي، کله پورې د ده کمیونیکیشن سکل چې دي دا ښه نه وي نو هغه آر جی نشي جوړېدی. لومړۍ خبره خو دا ده چې تاسو کې کمیونیکیشن سکلس وي، د هغه نه پس به ته ریګولر ځان اپډیټ ساتې، یعنی تا به اخبار ګورې، یوټیوب به سرچ کې، تا سره نالج پکار دی. بیا خبره دا ده چې خپل د نومس نه، روایات، تہذیب، تمدن نه به ته خبرې، ځکه چې کله پورې چې تا خپل د تہذیب، تمدن، اقدار نه خبر نه، نو ته به خپل لسنر سره په هغه معیار باندې انټریکشن یا خبرې نشي کولی. دا ضروری دی تا ته بار، ځکه چې زمونږ چې کله اف ایم آر جی دی دا کمیونټی براډکاسټ کوي، کمیونټی براډکاسټ کې ستا انټریکشن د هغه ځای خلکو سره وي چې کم سره ستا تړون وي. بل خبره دا دی چې ستا د میوزیک چویس داسې پکار دی چې دا غنه ستا د علاقې او ستا د روایاتو، تہذیب، تمدن خوشبوئی راځي. او ټول غټ خبره ستا مشاهده ډېر ښه پکار دی چې ته سوینې دا هغه باندې که ته کریټیسایز هم کې نو په داسې انداز باندې وایي کې چې دا هغه نه د چا دلازاری نه کیږي، بلکې د اصلاح پهلو ته روزي. نو چې دا یو څو خبرې دي چې په دې باندې هر یو آر جی چې دی هغه ملو کې نو ډېر ښه آر جی وي. لومبه تاسو دا یاد ساتې دا انشنټ خبرې په مایکروفون باندې کول نه دي پکار، د چا نقالی به نه کې. زموږ ډېر آر جی زسې دي بد قسمتې نه، یو مشهور آر جی چې کوم هغوی اوري دا هغه نقالی شروع کی، داغه غونتې پروګرام وکم، خبرې داغه غونتې، بی جی ایم داغه غونتې، نو دا خو ستاسو انډیویجولیټی نه شوه، دا داسې نه شوه لکه چې ته لکه زه سردار اعظم یم، زه آر جی یم، زه نقالی کوم، دا ډیر مشهور آر جی زموږ ملګری دی مدثر زمان. نو که مدثر زمان غونتې ما کوشش وکړو نو زه خو به مدثر زمان نه شم جوړېدی. پکار دا دی چې زه ځان له یو مقام جوړ کړم، زما خپل یو سټایل، په هغه سټایل کې زه خبرې کوم، زما مشاهده دې ټیک وي، زما کمیونیکیشن سکل دې ټیک وي، زما د میوزیک چویس دې ټیک وي. او ہاں، ټولو کې اهم خبره هغه زموږ هر یو آر جی ګورې نیکلیکټ کوي، هغه ستا بی جی ایم دی. ستا بی جی ایم چې دی، بیک گراؤنڈ میوزیک چې کم ته استعمالې، ستا سیگنیچر ټیون چې کم دی، دا بی جی ایم چې دی دا ستا شناخت دی. په دې به ډېر غور و خوض کوئ، په دې کې به کوشش دا کوئ چې ستا د پروګرام سکوپ څه دی، دا هغه سکوپ دن نه به دا بی جی ایم انتخاب کوئ، دا هغه نه پس به خپل لسنر سره تاسو انټریکشن کوئ، انټریکشن کې خپل مشاهده استعمالوئ، باقاعده تیاری سره راځئ، کتابونه لولئ، په نت باندې سرچ کوئ، مواد در سره انتھیٹی کی، انشنٹ خبرې به نه کوئ، نو بیا به تاسو به یو پرسنلټی وې، یو آر جی به لکه دا سر جی، لکه ټوټل هغه سیزونه چې انسان غواړي چې زه ښه آر جی جوړ شم، چې ښه آر جی جوړ شم. او بیا اواز چې دی دا د الله تعالی دین دی. دا ډېر داسې آر جی جی دا غوی اواز ښه نه دی، خو دا ډېر زیات مشهور دي، ځکه چې خپل په انټلیکټ باندې مشهور دي، خپل په ذهنیت باندې هغوی مشهور دي، خپل په وینا خبرو باندې مشهور دي، خپل په علمیت باندې مشهور دي. نو دا خو تاسو پته ایف ایم چې دی دا خو انفرټینمنٹ چینل دی، خو ورسره ورسره انفرټینمنٹ مطلب دا دی چې انفارمیشن وت انٹرٹینمنٹ ورکو. نو کوشش دا کوي چې دا چې کوم خبرې ما تاسو سره، ما خیر زه ډېر کم علم سړی یم، خپل یعنی په خپله طفل مکتب یم کنه، نو بیا ما ته چې څومره پته ما تاسو سره شیر کوم، امید دی چې تاسو په دې عمل کوئ. ډېره مننه چې د وخت راکولو، ډېره زیاته شکریہ.